बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम په تیر لیکچر کې مو د ټیبل پراپرټیز ویلو چې دا غي پر رزلټ کې مو دا یو ټیبل جوړ کړو او چې کله موږ په ماوس کرسر راولو دا هایلایټ کیږي کلر چینج کیږي وایټ ته بدلیږي نو د پراپرټیز موږ د ټیبل پراپرټیز ویلو ټي ایچ او ټي ډي ته پراپرټیز ورکړو هاور او د غشان ایون او اډ روز ته هم سو ورکړو ډیزاین ورکړو نو دغه شان موږ سره بل د ټیکسټ نیکسټ پراپرټي د ټیکسټ الاینمنت بای ډیفالت موږ سره دا لیفت طرف ته شو کی او چې کوم ټي ایچ د ټیبل هیډینګ دغه سنټر کی نو موږ دغه هاریزونټل ټیکسټ الاینمنت چینج کولای شو موږ سمپلی ټي ډي او ټي ایچ کې لیکو ټیکسټ ډیش الاین او موږ دلته ټیکسټ ډیش الاین ته لیکو چې فار ایگزامپل دا د موږ سره سوي لیفت وي نو اوس موږ ته دا ټول څه شي دا لیفت طرف ته څه شي چینج شي کوم سنټر ورکو نو ټول بس ته چینج شي سنټر ته به چینج شي نو موږ سره دا سکیږي دا موږ سره یوز کیږي دغه شان موږ سره ورټیکل الاینمنت هم شته د ورټیکل الاینمنت لپاره به موږ سو کو ټیبل ته به هایټ ورکو هایټ از ایکوال ټو او د تبه فار ایگزامپل پکسلز هایټ ورکم ټول ټیبل ته نو د هایټ به موږ سره شي زیات شي بلکې لږ به نور هم زیات کما نو تاسو سره ګوري دا ټول په منځ کې دي ورټیکل الاینمنت کې مونږ لیکلای شو چې مونږ سره دا ټاپ کې وی کا باټم کې بای ډیفالت سي منځ کې وي نو ورټیکل الاینمنت کې مونږ لیکو فار ایگزامپل ټاپ نو مونږ سره ټول ټیکسچر دراشي ټاپ کې راشي ورټیکل الاینمنت سوري مونږ ورټیکل الاینمنت په ټیبل کې نه په ټي ډي کې لیکو نو موږ سره بیا څه کوي کار کوي تاسو ګورئ و سټاپ طرف ته شو دغه شان موږ نیکسټ ته بل ویلیو د باټم نو باټم هم موږ ورکولای شو چې موږ سره دی باټم طرف ته یعنی لاندې خواته د څه شي راشي نو دا موږ سره څه دا موږ سره د ټیبل پراپرټي ده نیکسټ موږ سره ټاپک دی the related to the table the موږ ویلې related to the table بل property the responsive table a responsive table will display a horizontal scroll bar if the screen is too small to display the full content for example صدا خپل پیج زوم کوم یا for example دا زما چې کوم هغه د په موبایل کې څه کیږي ډسپلی کیږي نو چې کله دا موبایل کې ډسپلی کیږي نو دا موږ سره دا ټیبل څه کیږي سکرول بار ته ضرورت پیدا کیږي ورټیکل ته هم او هاریزونټل ته هم نو په دې کیس کې بس کیږي دې کیس کې پکار د چې موږ ته دا ریسپانسیو وي موږ بسو کو موږ د دې ټیبل دا ویت چې دا 100% اغسته موږ بدالک مې بي زیات وخلو موږ سره اوس چې کله موږ دا زوم کو دا موږ سره سکیږي سکرول بار پکې پیدا کیږي لیفت طرف ته او دا ټیبل څه کیږي ورکه کیږي ځکه چې موږ پرسنټیج یوز کړه کدا موږ پکسلز یوز کو دا موږ سره نه کیږي نو راځو دلته موږ راځو چې دا د موږ سره سوي 800 pixels وي نو ټیبل موږ سره داسې شو اوس دا موږ زوم کوو نو دلته هم تاسو سره دا سکرول بار سکیږي راځي اوس چې کله موږ سره کدا په یو موبایل ډیوایس کې یا وړو کې سمال ډیوایس کې موږ سره دا ډسپلی کیږي نو دا د باید څنګه وشي نو ټیبل نورمالي موږ سره سکرول بار پکې راځي او دا د موږ سره څنګه وشي نو مطلب پراپرلی ډسپلی شي نو دې لپاره موږ څه کوو موږ به دا ډیف ټیګ کې واخلو ټول به موږ څه کې واخلو په ډیف ټیګ کې اخلو simply لیکم div دلته start شو او دلته د ټیبل په end کې دا څه کوم دا څه کلوز کوم دا مې په یو div tag کې واغسته او دې ته څه property ورکوم style د دې موږ سره overflow property دا overflow مونږه نه دا ویلې هم دغه ټاپک به اوس مونږ وایو overflow او دلته ورته ولیکو چې آټو اوس چې کله مونږ دا زوم کوو نو مونږ سره به
دا پیج نه زوم کیږي صرف به دا ایریا چې کومه ده ټیبل چې پکې ده دا به موږ سره څه کیږي زوم کیږي تاسو وګورئ دلته تاسو سره په دې کې څه راغو زوم راغو دلته اوس دا ټیبل موږ څه کولی شو چې سکرول کو لیفټ او رایټ خواته نو دا موږ سره څه ده ریسپانسیو ټیبل دی او په ټیبل کې موږ داسې نشو کولی چې د ټیبل یو کالم مطلب لاندې راشي نو ځکه موږ څه کوو دا ریسپانسیو کوو په دې شکل سره نو دا موږ سره د ټیبل بله پراپرټي ده نیکسټ ټاپک موږ سره څه دی نیکسټ موږ سره اوورفلو پراپرټي ده راځو سکرول بار دا موږ سره کله یوز کیږي there may be a case when an element's content might be larger than the amount of space allocated to it for example چې کومه ساحې دپاره موږ څه contents راولو د هغه content size زیات وي for example the given width and height properties do not allow enough room to accommodate the content of the element CSS provides a property called overflow which tells the browser what to do if the box contents is larger than the box itself this property can take one of the following values in case مونږ یو div element اخلو یا یو بل څه اخلو او هغه مونږ سره په هغه کې چې کوم contents دی هغه زیات شي د هغه سایز نه نو په دې کیس کې به څه کیږي په دې کیس کې مونږ سره مختلف کیسز راځي نو مونږ راځو دلته یو div element یو div tag اخلو د دې ټیبل نه پس د دې div نه پس یو بل div اخلم او دلته لیکم div او دې div ته زه یو کلاس ورکوم او کلاس ته ورکوم فار ایگزامپل C1 کلاس ته مې نوم ورکړ اوس زه راځم دې div ته پراپرټیز ورکوم راځم ډاټ C1 the width for example 400 we sorry 200 peko 200 pixels او دغه شان ورته height ورکو 200 pixels او دته موږ څه ورکو border ورکو border 2 pixel border solid دی او color دی black for example موږ چې دا ریفرش کړو دلته موږ سره یو باکس راغو دا موږ سره د div tag ده موږ به د ټیبل نه دا هایټ ختم کو چې نارمل هایټ شي دا موږ سره یو div tag راغو اوس راځم په دې کې زه څه ډیټا پټ کوم فار ایگزامپل دا ما کاپی کړله او په div کې زه پیسټ کوم اوس ګورئ تاسو سره دا چې کوم کانټینټ دا یا دا لیکل چې کوم دی دا مونږ سره د دې نه کتم راغله اوس کومه ساحه چې تا ورته مشخص کړې ده په هغه ساحې نه په هغه ساحه کې دا نه راځي او چې کوم بار ساحه ده هغه ساحه هم دغه ټکس نیولې ده نو په دې کیس کې دې څه وشي یا خو دې باید مونږ سره فار ایگزامپل دا لاندې دا ایریا دا ډیټا شو نشي یا د فار ایگزامپل دا ساحه غټه شي یا د سکرول بار راولي نو په دغه وخت کې د څه وشي نو د دې د مینیج کولو لپاره موږ سره پراپرټي ده اوورفلو د CSS اوورفلو پراپرټي ده نو موږ به دلته راشو دلته ولیکو چې اوورفلو موږ مخکې ډسکس کړ د ریسپانسیو ټیبل لپاره نو اوورفلو موږ سره مختلف ویلیوز اخیستلی شي دغه مختلف ویلیوز موږ سره کوم دي ویزیبل ده هیډن ده سکرول ده آټو ده صحیح بای ډیفالت موږ سره دا ویزیبل وي څه شی وي ویزیبل یعنی چې کوم ټیکسټ دی کانټینټ دی هغه بار هم تاسو څه کیږي شو کیږي تاسو سره دا څه کیږي شو کیږي که زه ورکم چې فار ایگزامپل دا دې څه وي هیډن وي نو موږ سره به دا څه وي دا به هیډن وي نه به شو کیږي نو که موږ دته هیډن ویلیو ورکو نو موږ سره چې کوم کانټینټ دی هغه د div tag یا چې کوم موږ سره د ایریا د هغه نه بار نه شو کیږي تاسو ګورئ دلته تاسو سره دا چې کوم کانټینټ دی دا نه شو کیږي او کچېرې موږ د تور کو فار ایگزامپل سکرول نو اوس به تاسو سره یو سکرول بار راشي چې کوم ټیکسټ ایکسترا دی هغه د لپاره به سکرولینګ کوي فار ایگزامپل د تاسو سره څه دی د اوورفلو پراپرټي سکرول ویلیو نو دې سره بس سکرولینګ کوي موږ سره بل د دې یو بل ویلیو د آټو
آټو او د سکرول ترمنځ موږ سره ډیفرنس شته. آټو څه کار کوي او سکرول څه کار کوي. سکرول تا ته دواړو خوا ته څه راولي؟ سکرول بار راولي. او آټو څه وکي چې کوم طرف ته که تا سره ټیکسټ ورټیکلی زیات وي یعنی کانټینټس ورټیکلی زیات وي نو ورټیکلی تا ته سکرول بار راولي او بس هورزنټلی نه راولي. او که ستا کانټینټ هورزنټلی زیات وي نو هورزنټل سکرول بار درته راولي او ورټیکل سکرول بار درته نه راولي. لکه څنګه چې تاسو دلته ښکاري صرف ورټیکل سکرول بار پکې راو. نو دا موږ سره څه ده؟ دا موږ سره اوورفلو پراپرټي ده. نیکسټ موږ سره د دوه نور پراپرټیز هم دی، اوورفلو ایکس اینڈ اوورفلو وائی. د لپاره به موږ یو بل ډیف ټیګ واخلو او هغه کې به موږ سره راولو ایمیج به راولو چې په هغه کې ایمیج څنګه ډسپلی کیږي. ډیف کلاس C2 او په دې کې زه یو ایمیج راولم SRC ایمیج چیرته دی ما سره په ام فولډر کې ما سره pic1 JPG او ایمیج دی m/pic1.jpg. دا ایمیج ما دلته راوسته. دلته تاسو ګورئ تاسو سره دغه ایمیج راو. د ایمیج چې څومره سایز دی هغومره راو. د ډیف چې کومه څومره ایریا ده د هغې نه هم بار ده. موږ ډیف ته څه ایریا نه ده ټاکلې نو چې ایمیج څومره سایز دی هغومره یې واخیسته. نو موږ کولی شو ډیف ته خپله ایریا مشخصه کړو چې کومه ساحه د ده وي. .c2 with 200 pixels and height 200 pixels. border ورته ورکوم 2 pixels solid تاسو سره د یو بارډر واغېسته. خو اوس تاسو سره نه ښکاري چې د دې ډیف ایریا څومره ده. د دې دپاره به زه دا ایمیج لږ کمنټ کړم چې تاسو ته د دې ډیف ایریا معلومات وشي. نو دا موږ سره د ډیف ایریا ده. اوس که زه دا ایمیج ډسپلی کړم نو موږ سره څه کېږي؟ د دې نه بهر ځي. ما سیف کړی نه دی. نو تاسو ګورئ چې دې طرف ته هم تاسو سره لاړه او هغې طرف ته هم څه شوه؟ لاړه. نو سمپلی اوس موږ یوز کولی شو اوورفلو پراپرټي. اوورفلو پراپرټي د دې د مینیج کولو دپاره C2 ته زه وایم چې اوورفلو ډیش ایکس. اوورفلو ډیش ایکس صرف تا سره چې کوم هارزنټلی دی د دې دغه سایز مینیج کوي. که زه ولیکم چې هارزنټلی دې څه وي؟ هیډن وي. نو موږ سره به دا ایمیج هارزنټلی داسې راشي هیډن راشي. تاسو وګورئ یو طرف ته سکرول بار راغو او هارزنټ چې کوم لاندې خواته دی څه شو؟ دا مطلب دې طرف ته ختم شو خو دا هارزنټلی ورټیکلی تا ته څه کېږي؟ شو کېږي. او که زه ورکړم فار ایگزامپل سکرول نو موږ سره اوس ګورئ ایکس خواته څه کېږي؟ سکرول کېږي. دواړه یوز کو په یو ځای. زه لیکم اوورفلو وائی. وائی طرف ته دې څه وي؟ هیډن وي او ایکس طرف ته دې څه وي؟ سکرول بار وي. نو تاسو اوس وګورئ چې مطلب دا دې طرف ته مطلب هارزنټلی سکرول بار د ایکس او چې کوم ورټیکلی دی هغه څه دی؟ هیډن دی. ځکه چې ما اوورفلو وائی کې ما هیډن ورکړی دی. دغه شان که په دې کې هم زه ورکړم چې هیډن نو اوس به دواړه طرف ته څه شي؟ دا ایمیج ما سره څه شي؟ هیډن. چې څومره سایز شو کېږي هغومره به شو کېږي. صحیح ده. او که ویزیبل ولیکم ایکس طرف ته ولیکم ویزیبل ایکس طرف ته ویزیبل ولیکم نو اوس وګورئ تا سره ایمیج ویزیبل شو خو سکرول بار پکې څه شوه؟ راغله. مطلب ویزیبل شو اوس. او که دواړه طرف ته ویزیبل ولیکم
نو هم به موږ سره ایمیج څه کیږي پوره شو کیږي تاسو سره ایمیج دواړو طرف ته څه شو دا شو ممکن د دواړو نه یو طرف ته موږ ایمیج کې سکرول بار راولو یا موږ سره کوو نو بل طرف ته پکې څه راځي بیا سکرول بار راځي نو دا موږ سره څه ده دا موږ سره د اوورفلو ایکس او اوورفلو واي پراپرټي ده چې دا موږ سره hidden visible scroll او auto values اخلي نو دا تاسو د دې overflow